څو ورځې وروسته عیسی خلکو ته وویل، لکه څنګه چې په ماشومتوب کې هغه استادان په عبادتخانه کې حیران شوي وو، خو اوس د هغه عبادتخانې رهبران بل عکس العمل درلود او ویل به یې موږ نه غواړو چې دا سړی زموږ پادشاه شي. نو هغوی د عیسی څخه څو پوښتنې وکړې چې عام خلک د هغې پر زده کړې نه پوهېدل. د فرصت د لاسته راوړلو وروسته رهبرانو ښکاره کوله چې هغوی ښه انسانان دي. هغو داسې کول چې عیسی داسې یو څه ووایي چې رومیان هغه ونیسي. استاده، هغوی وویل، موږ پوهیږو څه چې ته درس ورکوې رښتیا دي، خو نور د دې په هکله بل څه فکر کوي. ته د خدای په لاره رښتیا وایې، نو اوس موږ ته ووایه، آیا دا ښه دی چې موږ قیصر ته باج ورکړو که نه؟ عیسی به څه ځواب ورکړي که هغه ووایي چې هو، د روم امپراتور ته باج ورکړئ، نو یهودان به خفه شي او هغه به ونه مني، او که عیسی د نه ځواب ورکړي، نو د رومیانو مشران به خبر شي، هغه به محکوم او ملامته کړي. نو هغه د هغوی په مکر پوه شول او ویې ویل، ما ته د رومیانو سکه راښکاره کړئ، په دې د چا عکس دی؟ هغوی ځواب ورکړ، قیصر. عیسی ځواب ورکړو، نو هغه څه چې قیصر پورې اړه لري قیصر ته یې ورکړئ، او هغه څه چې خدای پورې اړه لري هغه خدای ته ورکړئ. د دې پر ځای چې هغوی هغه په دام کې راګیر کړي، هغوی د هغه پر ځواب حیران شول او هغوی غلي شول. بار بار نورو ډېرو مذهبي استادانو کوښښ وکړ چې هغه راګیر کړي، خو هر بار هغوی ته په ښه هوښیاري ځواب ورکړی دی. له هغې نه وروسته چا جرأت ونه کړو چې د هغه څخه پوښتنه وکړي. خلق شرمساره شو، لاړل چې د خپلو مشرانو سره مصلحت وکړي تر څو عیسی ونیسي او وی وژني. څه یو ړانده خلق! دغه ملایان باید د قربانۍ ځای کې قرباني وکړي، او نه پوهیږي چې اوس هماغه کس قرباني کوي چې ټوله قرباني هغه ته کوي. د خدای هغه پټ پلان عملي کېدو.